ځکه علما سره چې کینې بیا به د هر ګناه دا عذاب هم ذکر کیږي څوک چې مثلا یو غټ غټ کې درته وایي څوک چې پردی نامحرمو ښځو ته په غلط نظر ګوري په ورځ د قیامت به د ده سترګې د اور په سلایي باندې تورېږي په اور ګرمه سلایي به یې په سترګو کې ورویل کیږي څوک چې پردیو خبرو ته غوږ نیسي یو دوه نفره پټ لګیا دي دا یې غلی وایي چې شاته غوږ ورته نیسي په ورځ د قیامت به یې په غوږو کې په اور ویلې شوي سرپ چې دا مسو سرپ ویلې کې دغه به بیا یې په غوږو کې ورته څول کیږي څوک چې د مسلمانو بې عزتي کوي بې حرمتي کوي غیبتونه یې کوي نبی علیه السلام معراج ته ځي یو ډله د خلکو وینې د مسو نوکانې دي په دا خپلو نوکانو دا د خپل مخ غوښې راښکوي حضرت جبرائیل نه پوښتنه کوي دا څوک دي هغه ورته دا هغه خلک دي چې د خلکو مسلمانانو بې عزتي کوي د خلکو کې غږیږي غیبتونه کوي ټوکې مسخرې په خلکو باندې کوي بې ځایه خلک بې عزته کوي په ورځ د قیامت به یې داسه ځای وي چې د خپلو نوکانو باندې به یې دا خپل مخ غوښې په خپله راښکوي څوک چې بې ضرورته سوالونه کوي ګرځي په خلکو چندې کوي بې ضرورته سوالونه کوي په ورځ د قیامت باندې به په د خپلو نوکانو د خپل مخ غوښې ښکوي حتی بعضې به داسې خلک وي چې د مخ وچ هډوکی پاتې دا یو غوښه به په دا مخ پورې نه وي چاته خدای دنیا ورکړې ده زکات یې نه ورکوي په ورځ د قیامت باندې به دا د ده د دنیا نه یو خلې روایت راځي د اوسپینې تختې جوړېږي په اور د جهنم به ګرمېږي فتقوا بها جباههم وجنوبهم قران کې الله فیصله کوي د دغه انسان به 5000 کاله دا په اور تخته ګرمه اوسپینه په مخ طرف ورنیول کیږي چې دا مخ طرف یې وسوځي په ښي طرف په چپ طرف په شا طرف ولې چې مسکین به مخامخ ورته راغی د ده په تندي کې به تریوالی پیدا شو چې ورته رانږدې به شو مخ به کله په دغه طرف تر وګرځوه کله به یې په دغه طرف وګرځوه کله به یې شاور وګرځوله یو روایت کې راځي چې چا چې دنیا ډېره کړې او د خدای حق نه ده پکې ادا کړی دا چې ګاټې به جوړېږي په اور د جهنم به ګرم وي یې تختي په سر به یې ورګدي دا وجود به یې خدای مدې وساتي ویلې کېږي یو خواته به تر وځي دا بل طرف نه به دې ولې بېخته په کېښودی کېږي د تي په سر به راوځي 5000 کاله به یې دا سزا وي که یې چا اوښان وو زکات یې نه ده ورکړی غویان وو زکات یې نه ده ورکړی مېږې وزې وي زکات یې نه ده ورکړی چې څومره مال په دنیا کې او په قیامت کې به ټول خدای راپورته کوي ورته او مزې مزې به وي دی به د قیامت په ورځ په دا میدان پړ مخ پروت وي دغه اوښانو به غوبل کې اچوي پکې ګرځي به خولې به په لګوي که غویان وو پکې ګرځي به یې په ښکرو به یې وي که وزې وي مېږې وي پکې ګرځي به یې په ښکرو به یې وي 5000 کاله به یې دا سزا وي دا خبرې چې سړی یو وارې نه په یو وار باندې نه کېږي چې بار بار یې واورې زړه زنګ لرې شي بیا پسته زړه ته ننوځي دا زړه د مسلمان د ګناه او د وجې نه خیری نیسي زنګ دغه زړه ته مثلا ښه بیان علماو نه واوري فهم نه کوي ولې نه کوي وایي زړه زنګ یې زنګ کله بل رانه علی قلوبهم خدای پاکې په زړو یې زنګ راغلی چې زړه زنګ یې د زړه نه د نن خبر نه ورننوځي چې نن یې ننوځي ډار خو یې نن یې په زړه کې پیدا کېږي بېرته خبر مجلس نه جیک شي بیا هغه خر هغه موټر او هغه شی دی بیا په یغه خره سپاري دا چې ډېر کینې په داسې مجلسو کې بار بار اوري د زړه زنګ به دې لرې کېږي ولې لرې کېږي خدای پاک به ډار درسره پیدا شو توبه به وباسي چې توبه دې وایسته لکه دمو په بیعت کې اول توبه وباسو په خلکو چې توبه دې وایسته ګناوې لرې شوې په توبه الله خوشحاله کېږي زړه تلیار خلاص شوه چې زړه تلیار خلاص شوه بیا نو چې طاعت کوي په زړه کې نور پیدا کېږي چې هر عبادت کوي لمونځ کوي نور پیدا کېږي د خیرو لارې ختمه شوه بیا د خدای ډار پیدا کېږي سړي سره بیا ولې سړی دا 5000 کاله عذابو ته لیار ورکوي چې دغه دنیا چې دا زه ډېر وم خواري پورې کومه دنیا سړی د عزت لپاره ګټي که د بې عزتي لپاره خو خپل عزت په فساد د خپل اولاد عزت په فساد د خپل مور و پلار او د خپلې ښځې د ناموس عزت په فساد د خپل میلمه عزت په فساد